وعليكم السلام. يشكو في الذي سيكون التدريب بالنسبة وشور مستمتع داسنا جدان يسيرة تاريخية تفريق شكرا يوم أولا جدا بيدر مستمتع أخذ دوسي كبيرة سجل راسي كيل بودي يا جير فسادي الله نبيا برتنا ولي مزا چکن دا یہ مولوی صاحب راستہ نے بولے نا فنرمان مولوی صاحب ہوئے دا غنی خیمو خان سلیم خان رغلا دا اسلام آباد یہ مولوی صاحب کو چکن دا غبایان تاستا معلوم دا کہ بھائی دا جنگا میں پرچم نبی دا کتاب چکن دا تشبیح ورکی قرآن کریم تا اجنب چکن دا طرف جیب چشو رہی عزیزانو بنا جانا چھوڑا ایمزا دو ستاسو کو سر رکھنا الیکشن چرا گئے مائی احترام ہو اتمی انجھینا خانہ پروپیگنڈر پسے شروع کرا نیچے بھائی دے ببیا مستقینی نو زدہ ورطاوائے چما خواہ تاسو احترام کاؤ و تاسو دا بیزتی شروع کرا احترام دا مطلب ندا کہ ترتا چینا تا چکم مطلب دادا چی دا سے واجب در خطلی دی چیز بتا سا چینے شو ولی چینے شو دو خواہ در مجھتا لگیا الحمدللہ دے کام پتاؤں سارا دا سیٹ دا خواہ دا کام امانت دویمہ خبر دادا مولوی صاحب 11 لاکھ خلقو چی دا سی علیم نولی دو سیاقت سیٹ پر کھڑے ہوئے مروتو چلا بیٹا نو چی خطب پلا وزیر ہوئے لن غلی سو زوئر والا اٹام چی چوکی علیمو نلی دو زوئر والا اخپل جانے پشین تا والا التبا ہم چیرے باشندہ کاترا گلائی یہ علماء او زوئی راگلائے دا خود تکبر خبریں کری بلے رجوئی وزبا دروغ ہوئی کنی دا زبا بزگر دن باشا دورا چیگی خبریں چکند فرعون کا ملے دا عالم تا دا خبر یہ نور کوي کيو بدمعاش ہوشي گنڈے ہوشي اور ٹھیک تھا عالم بلی باقی چراغلا ہے عالم وسا جان عالم امن نصابی چلا بیا وس انجوس نالدا لا منانا لا غنشن خاندا چې په دغه خاورې حکومت کړی چې به تاسې دغه خبره روانه کړې ده په 50 کالو کې مروتو نه مو من منده کړو نه مو پسماندګي ختم شوه نه مو تیاري ختم شوه نه مو سړک جوړ شو نه مو روزګار منده کړو په بدایو ککړو بدامني دا نو لہذا 50 کالو چې چیرې پستړي یو کنه اوسه پرفارمري راخېږي دی ملا څورې وای یې شی یو نیم کال راسېدلې ورځ ته چې بیا به خلکو سره انصاف وکړو چې مال ټرانسفارمر موټه واخلا او دا بل ډلې پیسې ورپاتې کړې دي هر کلی چې یو ګوړه بیا پیدا کړی हर गली चीजों दो तो एजेंट
ګوره سګې پلی هم د جناورو په میل سوداګانې شروع کړي دي نو لہذا که چیرې دغه دوه بیانونه کم کتاب والدا تانه ووټ واخلي مذهب په نامه بیا دا ټول ووټونه یو ځای کړي چې دا کوم قوم یا خلکو لري بیا لاړ شي بیا خپل ووټونه نواز شریف ته ور واچوي یا یې زرداري ته ور واچوي یا یې بېنظیره ته ور واچوي یا یې مشرف ته ور واچوي دا سن 1993 نه 2024 پورې تاریخي که یو ورته ته چېرې خدای رضا دپاره ووټ اچولی ولا وزارت داخلي لا کشمیر کمیټۍ چیرمنې ده دغه تا هغه دین مینه چې کومه ده هغه ور ورسي هغه ګنجي خلک ته نواز شریف اوس بیا که لس پیدا که 50 سیټان ګټي یا که 8 سیټان ګټي دا ټکي یاد بیا به ورځي نواز شریف سره به ګډي او که بیا سیکان حکومت حکومت یې سیکان و بیا وطن ته ورګړي دا نور چې کوم دي دغه خو په پارټۍ ورستي په پارټۍ ورستي دي ما پارټۍ نه پرېږدي نو لہذا موږ چې کوم دا زه صرف دا درته وایم نه سرمایهدار یا نه صنعتکار یم په دې په خپل قوم مین سړی یم واړ عمر مې د خپل قوم